Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bia tarbuza ke auzwanan atkare o ati bizate taklifuna aw zmikhtuna aw no khatmi dun ke mushkilat qadar mano da wakh nushara kala tana da ji aw SHO sab Javed sab musra walar da gi team hum musra walar de awal khuzo hasbe dastur sa so shukriya da ko mujhe der manna rabani منګوی رورو برورو کرائم کم شي خو ستاسو هم منډه رسته رزه زیاتیږي څنګه نه جی اول نه یو مختصر تپوس کوم بیا بدیل اعظم وجوهات څه دي ډیره مهرباني یوسف جان صاحب او ستاسو د ټیم شکریا اصل کې چې کوم دا ملزمان دي وګرونم چې دومره نه دي او به هر حال د پیولار باندې روان شي ودي چې غلطه لار و او وقتن فوقتن دی دغلا د کورونو چې کوم غلاګانی وی هاي شروع کی بیسیکلی دا چې کومه لګته مون سره بلال تقریبا سومیاشت مخکې د ایرن باندې گاډی راوښتو هغه گاډی خزه ور سره وا چرته مردان صوابي سایډ ته اکسیډنٹ وکړو یو مزدا گاډی سره هغه نه مطلب چې دی بیا ډیر قرضدار شو قرضدار شو بیا هغه نه پسته دوانه یوزې شو دا بیسیکلی سانډوانم دی رشتداران دي دلر تو په دوه ورده دونه کوي جی بالکل دای پرین باندې ټیم په ټیم باندې گاډي اخلي او هغه رین گاډي کې چې کوم دی نو دای داسې ورداتونه کوي کالونی کې ګرځي سپیشلی زموږ د آرمر کالونی چې کوم افیسرز کالونی ده هغه کې ټیم په ټیم دغه کوي کوم کوم ورداتونه کوي جاوید صاحب لکه مختصر راته وایي دای جی فرست کې چې کوم واردات کړو نو آرمر کالونی کې کړو هغه واک لوتیو مو دای فریق فیملی مر سره وته و لګ ټیم کې چې کوم دی نو دی چو قتل چې هغه ور بند کو تاله کو لاړل نو هغه لګ ټیم کې چې کوم دی د انټریو کا انټری نه پس دی دا غی نه غلاو کا بیا سورہ دې پس اومدا غسی واردات شو چې هغه شادي حال ته تلیو تاله و لګولا دای کو تا واړې د انټریو کا هغه نه غلاو کا دا سی او بل دریم کورو دا غی نه سیونړل خو هغه اپلیکیشن هم ترالو انټری کړي وا بیا غی نه پس کین کیو واردات شو کین تانی سره دا غی انٹری دا چا غی هم همداسی واردات شو نو مختلف واردات چې کم دی نو ټیم په ټیم دی دا کل خدای خو اریسټ شو نو مزدا د دې استری دا جوید اختر سره دا چې دا غل دی کنه جی دوی د دین مخ کې چې تخلا کړي د غلو خون تاسو او ریکارډ ساته جی بالکل دا بلال چې کم دی د مخ کې او مقدمه دوه کې مون سره پریویس چې کم ریکارډ دی نو بالکل شتا خدا بل فیصل چې کم دی د دې ریکارډ نشته چونکی بلال ځان سره مرګره کړو او اوس سٹارټ اغشته نو مزید مله چې دی به مختلف نور وارداتونه هم کول خود دی بر وخت چې کم پکړو شو نو مې ساتو ان شاء الله چې دې توبه تایف شي او دې شینه منیش زه ستاسو په وساتت یو پیغام دی عوامو لور کو سپیشلی چې کم زمونږ د کالونو کې پاتې کیږي کم ایریا جو ریډکشن کې پاتې کیږي اکثر د دا شادي بیا د پاره پروګرامونو د پاره زی کور نه کور ټول لاړ شي کم اس کم یو مشر یا مته چوکیدار چاته حواله کول چاته سره دغه کوي نو هغه ډیر نقصان نه به بچ کیږي باجای عملیات ځان سره کور کې پریګې دي هغه خلک کارونه کوي ور سره داغي انفارمیشن لیکيږي نو کم اس کم پکار دی چې یو مشري یا یو کس نیم چاته حواله شي چې کور داسې لا وارث چاته نه پریګې دي ډیر ډیر مهرباني جاوید اختر صاحب تاسو تاسو د ټیم قدر مونږ وړو غوږ کې د ماخلو به ردی سره خبرې کوم شي کوربا کور د ملمنو سدی روم دی قربان یو بلال بلال سونه کورونه دیوال قربان شي سرجرا د درې کور موالو ته څنګه کورونه واخې لک شان تیز خبر را سره وکا سرجرا را شان مون غورلو کال आवाज دین راځي قربان شي مون کالونه تا ورلو دی بیمارو ډاکټر لدلولتا نه مون پر کور نظر شو دی کور وته
او جنوب سو مونږ غوړو لوبیا سرجی تاسو مطلب چې په دیوال ورخه جه کنه سستا طریقے کا طریقے کار موسی په دیوال باندې ورغلو سرجی سونه پیسې مو سپور تر لاس کړو دا پیسې چته وړه دا یو ال سی ڈی غانی چته وړه کالی چته وړه سرجی دا همونګه نن دغه یو ونی مدو میشت مخ گاډه والو درنټ ها هغه بیا شرمول کول د پیسې بم راتلو ما پیسې بم دا کول او ها وی نغه پیسو نغه پیسو خلاص ول لپاره ملا شروع کړم بس سرجی دا مو کړو دغه لپاره او مجبور ولا سمره غلاګانې دا سونه پیسې تر لاس کړو سپور په دغلا کې ولا ګورو په مرا سره دا شوی او ټوله مرا کړې سب یو لور کړې سب بل لور کړې ځان مت بس دا باندې بل بچیدار او جی لار دشتا او جی سو بچیان دي دي یو زوی می او پات شوی دي ها انور نشتا نه جی نه نو دا دون روانه ودانې سلکه بس سرجی دا مدغه مجبوریت الله سره کړو چې گاډې مواله او غ شرمول او نه یو کور سړی وای کنه تاسو پس مسلسل دو کورونه نور مواله دا سوا جواب سرجی هغه مونږ چې گاډي وواله هغه چې مونږ له نیم قیمت را کوي او دا خو له اول 5 لک یادول بیا رو د 2.5 متره او جنوال ته گاډي باندې پیسې ولګي دا ور گاډي ډیر روان لګي دل تا چې دا کورونه وخینو ته طریق کار موسی اولی ساره کنه چې زموږ د خلکو تم پته ولګي چې کور د کور ساتنه بسنګ کېلګ دا مراته وایا سرجی هغه مونږ بس ور لوسنګ کالو نه ته ورننه و د کور او ته په دې باندې بس نظر راغې او دا بل نور کورونه چې دی دا مو سنگ والی دا بل کور چې کوم دا تاله سرجی ها او نو تاسو به تاله ما ته کړه قسم نه جن په دیوال ور وړو دي ها وای را تکنه مل خبر کا کنه ها په دیوال باندې ورغلی سرجی بیا په دیوال ورغلی بس ای نه و کور کې مونږ ته دا تا ته بیگم وای وړو مور ته وای چې دا ته پیسې کم زنه روړې دا کالی ستوي یاره سرجی قسم نه کوم کور ته پکې روپې وړو ته مې په کپنو لګي یو ری کنه اسی بی بی ترې پتا و خزی ترې پتا دا یاره سرجی کو الله کو ورته پتا او دک ورته پتا و لګي چې گیر شي چې دا سه کار کړي دې ته څنګه ورورا څنګه شپې راځي تیرې شو مسجد لا سرجی شرمې کو دا سر ما د دل اساس سره شرمې کو جی والله د دل اساس ولي نو بس تر دې گاډه والو جو زه ډاکټر تر وانم سر خو ته جو دا څنګه لته ترکه ته چت کو جی ما په زندګۍ کې چې ته دا څنګه لته ترکه نه کړو جی نو دا درې غلاګان وسره تا یو ولي وکړي نو سر جی زه گاډه کوم جی ډاکټر تر لاندم سر دی وجه کوشو ها او جا او دې باندې کوشو زه ډاکټر سره سر چې دا باندې دې په کار نامه کړو ها څنګه کار و تاسو به دا ورداتونه څنګه کول دی مې مختصر پوي کا سر زه خو سجن نیم تل زه خو گاډه کوم سر ډاکټر ته بلاړم سر دې وجه आवाज تلو نه ته به سره شریک نه وي سبو سر بار گاڑی کې ناس شو دی په کور ور وړ دی بجی کور تدلو سر خ خ نو ته دی بچا مال مال وړ نو ته به قتل نه چې ګور سانډو خو دنیا روانه کړ سر روپم جن درا کړی جی بدغه بجیرلو ګرن گاڑی ته بجو نو ته باندې سر غټی روجی خوړې کس چلبو سر والله جی خو روپي را کړی جی ته پوسټو کې سر بیا مو سر تتلې بدغه ډاکټر ته جیتلې مو دا استاد ته بده خو دې میراته کې دری کورونه دی پکی وال الا لا دې په خیر کا ا کورونه وې ته سر مرګرتیا کې ولې کوي داسې بس سر د دلاس چې تبا و با شو دی بس دل دوک مور کو ته کاکی ما شو می ته نه پیګل لا دی په خیر کا ما سر دوک ډاکټر ته تلم جی والله حسن خبر هم سره ته به جی کوشش جاوید صاحب تاسو ل تکلیف تر کوم دا سر یو شن مرګری دی جی جی بالکل دا فیصل چې کم دی بیسیکلی دی ور سره مرګری شوی دی او د دې مجبورۍ د وجه نه ځان سره مرګری کړی دی الانکه فیصل دومره دغه نو خو به د ځان سره شریکوال کړی دی جی بالکل او دا بیسیکلی ډرایور دی دا به گاډی ویټ کولو هغه به چې کوم بیټریانی یو پی ایس یا سونه دغه شوه نو هغه د بیا به بار گاډی کې ولاړو ورته هغه کې به واچولو لا بل بیا نو مختلف بیا کله پیښور ته او کله مانکی شریف ته یو زیبل دی بشپیو کې نو بس خرچه مرچه به هم تیو شوه او بیسیکلی غریب خلک دی دا فیصل چې کوم دی د مور آلریډی سر تا کورونو کې کار مارم کوي او نو لکه ډیر مجبورې حالات اندي خو بار حال دی غلط لارې ته انټر شیو ډیر مهرباني جاوید اختر صاحب خا خري خري ته پوښتنه در کوم ورکه چا کار کوي بالکل سر جی ہاں مونږ وړو سر چې غیر لوي کړو سر تیز وایې تیز وچه لګو مونږ وړو سر غیر لوي کړو جی خو بزاس غلط حرکت جو ژوندګه کې جو بچتو مور دې کونډه دا او جی ہاں بچي ته پوښتنه کوم دا اوس چې راځي تعالی دا په دې کچرو کې بتا زمانتون د پاره منډه وي خفکه کې بنا بالکل سر تاسو وګورئ جو پسې کې چې موږ دا څه بغلا کې سر کیږي ها نه اوس پتا پسې هغه بوډه مور په پسې منډه وي کنه ولې سر جی راځي جی جڑا ویر پریات کوي سر او بجی دی بلال ته سر دوا کو جی بده لا شو شرم کو سر خپل ځان چې یاد نه کې ها
جو کھڑے جو غلطی مو کڑے سر فردے جان یاد مو کڑے سر صحیح ردے پور مجھے امور بروان اس کڑی کی کنا ڈیر ہزار شرمی کرا سر دا سخت مورا گٹ کیوں بچے بغٹ شمال بچہ تا حلال رزق نی مور اٹھے کھنا دا اللہ سڈے رو گزارا مجھے کڑی دا بس سر تے ملاسن نی ولے ہو سر دینہ مخ کو چتنی تلی جیر تک سر نیم تلی جیر صحیح اس پر مور تا ڈیر تکلیفی چتا بو کھل کی دغد فیس انتظام بند کم سے نہ کئی بس سر یہ بلتا بجی سوال کہو جی کرز نہ بکو نہ سب مور دے چا کر کار کئی بالکل جی نخ کس ہاں بالکل سر نخ کس تیز وایا او جام نخ کس سر سر سید سید ڈیرا ڈیرا میرا بنی جاوید صاحب ستا سو مننہ بس ما د خبر ونه سر ترسی دوی سر بنور سے خبر کوما دا پورو پردی کورو نہ چوی ہاں دا پردی کنڈر چ کئی نو دا کہل لے بس یو خبر بکوما بیا بد خبر ونه سر ترسی د تا پتہ نہیں لگی چت سنگ را گٹ شوی دا کونڈے مور بپتی نہ کم کم درونو خور پد خپل سر کی چولی پر دے پتی لے بے وینزلی او د خپل نه ډیر سخت بیوڑی د دې کاکی د پارا دا مون پد خپل میند ولی نه خفکی گو او بیا ستا مورم نه چ پکور ناستی دا چ لز درو وای نو ستا رز پکی پیدا شی دا چ اتو کورو کیو گرزیگی نو نو وډوډه پکی تاله پیدا شی دا چې دا درس کلی دا خبرې ترې او ستغه سپوري ووري د دې را خاطر چې ستا عزت پیدا شي دا تر سره چې طالب پر دې کورونو کې ګرځي او ستا غوږ کې بچو دا پارا ګرځي او بچان غټ شي او دا غلا پکې شنو کې دن نزي بیا دا غلې ونه مور په کچرو کې مدل منډه ترډي وای بیا دا غلې ونه مور بیا غ خان لزي چې ډېرې پتیلې را تکې دا خان زوی می جیل کې چې را اخلاص وکم تاسو بچان ولې برت نه اخلي کم اس کم دا مور سپینو ډوک تم نه ګوره چتا سے روڑے پتہ سی مبارک ہے غستری او بیا پتنی کم کم پتی لوتا او کم کم سخت تا غور لاندو زی د دې د خاطر چې بچی او پئی ډیر بے سر بچی ہے ډیر دازار ډک بچی ہے چې دا مور خاطر هم نه کوي چې کم په ټول مالت کې سر د دې د خاطر پر دی لوخي وینځي چې بچی می پاک شي رب ذوالجلال داسې بچان چاله هم نور کوي چې په مور نه خوګیږي وای امین